نو ډاوټ چې ډیر ډیر خسته ده بالکل ان ټچ ایریاز دی پکې هغه سي ایریاز ستري چې هغه وسم کترا کولاو کې تکلیم کول شي چې د سویزرلند غوند کې خاص لري ډیر د پاره خخ فیسټیوال د حکومت نو مطالبه وشي چې څنګه میلې التلګي په کلام کې یا د سپ نور زینو کې داسې میلې په ډیر کې مولګي زما کیریئر چې شروع شو د ولاګینګ په دې کې پهلا ټاپ 3 کې درې ولاګونو کې یو کومراټ ته نو دیر زوینم ان قریب د دې فیوچر ډیر برایټ ته پوره وایي زما دوه خیرنې خپل سوال نه کوم اول نه خدای راي چې زره دیر سره تعلق ساتو دیر موږ دیر ته تاسو راغلی دیر تاسو سره کړه او زموږ دیر ډیر زیات خپل دی موږ کمپیریزن د سواتو کو د دیر وګونو موږ تقریبا یو شان یو د ابو هوا یو شان دا غرونه یو شان دي خو سوات زموږ ډیر زیات مخ کې دی اس کمپیر ته دیر او هغه وجه دا چې زموږ له ډیر وخت نه شاته پاتې کېنه شو ٹھیک تاسو سب پلانز دي زموږ د دیر د پروموشن لپاره ما سوزل دي ته میټینګ هم کړه او تاسو سابقا ایم این ایس رم هم کړه او بیا ز ویزټ می چوکړو موږ بیا په دې ډیسکشن وکړلو زموږ فیوچر کې صدا سي پلان دي چې علاقائی مشران یا دا کم ستاسو غوند کې د سوشل میډیا ځوانان دی پاغي کې کنور کم داسې مونږ وینو چې هغه فائدې من ثابتې دي شي مونږ په دې دیر کې صدا سه کمپین چلول غواړو چې په دې خلکو کې دا خبر نور هم خور کو چې سیاحت ستاسو یو ډیر سترونګ یو اسټس چې دا ځای نه شي سمره چې هفتی تیریږي میاشتې تیریږي کلونه تیریږي تاسو خپل آمدن تاسو خپل وخت ضایع کوي اول چې کم په دې بره باندو کې سم مسلې دي په کار دی چې آغا حل شي چې د خلکو د ذهن نه دا شی بالکل لری شي چې زدلته ان سیف یم چې آغا وګڼي چې دلته کا وړو کې دی کستر دی آغا ما ویلکم کوي آغا خوشحالي کی چې ملما دلته راځي چې آغا د ذهنونو نه یاره ختم شي په دې کې نو ډاوټ چې ډیر ډیر خسته ده ان ټچ ایریاز دی پکې هغه سي ایریاز ستري چې هغه وسم کترا کولاو کې تکلیم کول شي چې د سویزرلند غوند کې خاص لري بیا انویسټر هغه طرف مونږ مایل کو چې هغه په خوشحالي ال ته پیسې ولګي لګا په کلام کې لګولې دي په بهرین کې لګولې دي هوټلې پکې جوړې دي ریسټورنت پکې جوړې دي دې کې خو صرف یو د کلام خلکو هوټلې نه دي جوړې کړې د 400 خلک شته د مردان د پنجاب د کراچۍ نه خلک شته ال ته پیسې جوړې کړې شروعات په لوکلز کوي بیا به نور نور خلک خپل راضي ځکه دا انویسټرز دا ستا ښېګڼې له نه راځي دا خپلې فائدې له راځي ستا ځمکې به آبادي شي ستا ځایونه به آباد شي په دې طریقه د دیر دپاره خخ فیسټیوال د حکومت نه مطالبه وشي چې څنګه میلې هلته لګي په کلام کې یا داسې په نورو ځایونو کې داسې میلې په دیر کې هم ولګي نو خپله به د دیر خلک بیا په دې خبرو باندې ورسیږي چې کم نه دي رسېدلي ډېر پوه شوي دي چې دا کم نه دي پوه شوي زما د یاد خبره ده په زما کیریئر چې شروع شو د ولاګینګ په دې کې پهلا ټاپ 3 کې درې ولاګونو کې یو کومراټ ته نو هغه ټیم کې ولاګز کې زما سره هغه نالج بم دومره نه و د سپیکینګ پاور هم دومره خنو نو ما د ګاډي نه ریکارډینګ کولو دی کې د بيزو چيلو والا دا کس نه د په شیشه باندې سراغ له زمانه موبایل نه و چې دا سکه دا خو ته دلته سه سلفز ویلو یا یاشیم شروع کړه لکه ریکارډینګ ته ماغه بد قتل چې دا خو آیاشی ته شروع کړ چې دلته ریکارډینګ کې و ساګه کومراټو ګره اغي کې ټوریزم رو رو د خلکو ذهن بدل شوی دی پکې ملمامزي پکې داسې وړه وړه انتظامات هم جوړ شوی دي د ریسټورنت د اکوموډیشن نو دا سه لګه خواري بکول لګي نو دیر زوینم ان قریب د دې فیوچر ډیر برایټ ته په ټوریزم